تانو په چرسده کې ظلمانو یو پنډي خزینه د زکات په نوم باندې ګوته لګولې ده او کورې ورنه قبضه کړې ده. که غواړئ چې دې ټول معلومات نه ځان خبر کړو نو زموږ امن ټي وي آپریشن چینل ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د ګنټې نشان هم ووهئ. دوستانو په چرسده کې یو پلار او درې زامنو یو پنډي خزینه په دوکه باندې د زکات په نوم باندې ګوته لګولې ده او کورې ورنه قبضه کړې ده او د کور نه بار ته ایستې ده. دغه غریبی خزی په خپل بیان کې داسې ویلې دي چې ماله یې وی چې تاله مونږ د حکومت طرفه زکات منظورو، تاسو په دې پاره مونږ ګوته ولګوې نو تاسو ته به د حکومت طرفه زکات میلاویږي. هغې وی چې ما ورته ګوته ولګوله او څه ټایم بعد رالو او د خپل کور نه بهر ته راویستم او کور یې رانه قبضه کړو. هغې د حکومت نه دا اپیل وکړو چې ما سره پوره پوره انصاف وکړی شي. زه ډیره غریب یم، زما دغه یو کور دی او نمی بچیشتا او نمی خاون او وزیر الله صاحب ته هم درخواست وکړو چې ما سره دی انصاف وکړی شي او ما ته د خپل کور واپس کړی شي. دوستانو څنګه وخت راغلی دی، هر سړی نه مر هیر دی، هر سړی د خپل وسه پورې ظالم دی. یقینا به یو ورځ الله پاک ته حاضریږو او الله پاک به د دې ټولو حسابونو حساب رانه اخلي. ملګرو دا موږ سره د نن ورځې نوې معلومات تر بلې ویډیو پورې په لویه لاس پارم. د خپل ځان ډیر خیال ساتئ. د الله په امان.